سلام ګرانو لیدونکو، پام وکړئ. د نن خبرې ټولګې ته له مینه یوټیوب چینل څخه زمینه افغان یم. په سر کې تازه خبر دا ده چې پاکستان کې د تحریکي جهاد پاکستان په نوم یوې بلې اسلامي ډلې فعالیت پیل کړی. اسلامیه کې ویل شوي دي چې پاکستان د اسلام په نوم جوړ شوی، خو 15 کاله کېږي چې اسلامي نظام رانغی. اوس به یې د ټوپک په زور راولو. د یادې ډلې مشر ملا عبدالله یاغستانی او ویاند یې ملا محمد قاسم ټاکل شوی. ملا یعقوب پوځیانو ته ویلي چې په پټو سترګو د هیچا خبره مه منئ. دفاع وزیر یعقوب مجاهد چې تازه فارغ شو سرتیرو ته وینا کوله وویل، خدای موږ ته عقل او فکر راکړی او پر موږ یې فرض کړی دی، نو موږ باید په پټو سترګو د هیچا اطاعت ونه کړو. ستانکزی وایي، ټولو ته په یوه سترګه ګورو، د قوم په نوم څوک نه پیژنو. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزی د تازه فارغ شوو سرتیرو مراسمو کې وویل، موږ له غرور او تکبر پرته په خپلو بریاو ویاړو. باید د یوې شپې یا د یوې شیبې لپاره هم غفلت ونه کړو او خپل مسؤلیتونه په ښه توګه ترسره کړو. هغه زیاته کړه چې موږ ټولو خلکو ته په یوه سترګه ګورو او هیڅوک د هغوی د قوم په نوم نه پیژنو. تر هر څه زیات موږ خپل خلک د یو افغان په نوم پیژنو او د خلکو د خدمت او ملي یووالي لپاره هلې ځلې کوو. ستانکزی وویل، امارت څه د کرزي او غني حکومت نه دی چې یو شمېر تش په نوم مشرانو ته به د قوم او ژبې په نوم څوکۍ ورکړي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال له هېواده بهر له میشتو افغانانو وغوښتل چې هېواد ته دې راستانه شي. موږ د هغوی د ژوند، مال او ناموس ساتونکي یو. طالبان وایي، تورخم دروازه په مشروط ډول پرانستل شوه. په ننګرهار کې د طالبانو سیمه ییز مسؤلین وایي، له پاکستاني لوري سره تر مذاکراتو وروسته د تورخم دروازه نن د جمعې په ورځ په مشروط ډول دواړو خواوو ته د بند پاتې مسافرینو د تګ راتګ پر مخ خلاصه شوه. په ننګرهار ولایت کې د طالبانو د رسنیو دفتر نن جمعه د فبروري 24 د کب 15 پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي، د افغان او پاکستاني مسؤلینو له مذاکراتو وروسته تورخم دروازه په مشروط ډول پرانستل شوه، چې د پښتونخوا څخه به هېواد ته یوازې افغان مسافرین او د افغانستان څخه به پښتونخوا ته پاکستاني مسافرین پرېښودل کېږي. طالب چارواکو ویلي، هڅې روانې دي تر څو د غلار د دواړو خواوو مسافرینو او ترانزیت پر مخ په بشپړه توګه خلاصه شي. په ننګرهار ولایت کې د طالبانو د رسنیو دفتر ویلي، تر څو چې د غلار په بشپړه توګه نه وي خلاصه شوي، افغانان دې تورخم ته له راتلو څخه ډډه وکړي. بلخوا د دواړو لورو سوداګرو ویلي دي چې د دروازې تړل دوی ته میلیونونو تاوان اړولی دی. جوزف بورل وایي، د طالبانو له خپلمنځي اختلاف باید پر نجونو د محدودیت لرې کولو لپاره ګټه واخیستل شي. د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست مشر جوزف بورل وایي، له افغان نجونو او ښځو سره د طالبانو د ناسم چلند له امله باید د دوی اوسنی سرپرست حکومت مجازات شي. جوزف بورل چې پرون یې د ملګرو ملتونو امنیت شورا کې له ګډون او وینا وروسته رسنیو سره خبرې کولې، وویل دا مجازات باید په طالبانو د سیاسي او اقتصادي فشار د راوستو په پایله کې عملي شي، خو زیان یې باید افغانانو ته ونه رسیږي او نه هم دوی وځپل شي. هغه له افغان نجونو او ښځو سره د طالبانو اوسنی چلند جنسیتي اپاراتایت یا جوړښتي توپیر وباله. نوموړي وویل، په افغانستان کې چېرته چې د طالبانو اوسنی رژیم یا جنسیتي اپاراتایت عملي کوي، د زغملو نه دی. دا په ټوله معنا جنسیتي اپاراتایت دی. موږ به د طالبانو سرپرست حکومت سره کار ته دوام ورنه کړو، خو دا هم نشو کولی چې افغان ښځې دوه ځله مجازات کړو، یو ځل د طالبانو د پرېکړو له امله او دویم ځل زموږ د پراختیایي مرستو کمېدو له امله. د پاکستان تحریک انصاف ګوند مشر او پخوانی وزیر اعظم عمران خان د فبروري پر 22 د زندانونو ډکولو تحریک پیل کړی دی. ویلي دي چې دا به په پنجاب او خیبر پختونخوا کې د صوبایي اسمبلۍ او د انتخاباتو نیټې تر اعلان پورې روان وي. د فبروري په 23 د تحریک انصاف سیاستوالان او غړي د پېښور زندان ته ورغلل او هلته یې ګرفتاري ورکړه، خو بلخوا د شاه محمود قریشي عدالت ته درخواست کړی دی چې د هغه پلار دې خوشي کړي. وفاقي حکومت وایي، د عمران خان دا بهیر له پیلېدو سره ناکام شوی دی. پر اوکراین د روسي پوځي یرغل کلیزه، زلینسکی وایي، موږ هر څه وګلل، موږ به ګټونکي یو. زلینسکی وایي، اوکراین نه خو مات شوی، نه تسلیم شوی، او پوهیږي چې هر سبا به په دې ارزي چې باید مقاومت ورته وشي. دا د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلینسکی خبرې دي چې په خپله وروستۍ وینا کې یې کړي. نوموړي پر اوکراین د روسي یرغل په هکله په همدې وینا کې وویل، دا د نه ماتېدو کال دی، د نه ماتېدو له غوسې ډک کال، موږ به دا کال د بری لپاره هر څه کوو. نوموړي له خپلو پوځیانو، روغتیا پالانو، رضاکارانو او د اوکراین له بهرنیو متحدینو مننه وکړه چې د روسي یرغل پر وړاندې د مقاومت لپاره په هڅو کې برخه اخیستې. نوموړي وویل، موږ د ټولو ګواښونو پر وړاندې کلک ولاړ یو. د توپخانې پر وړاندې د کلستر بمونو
کروز توغندیو کامیکاز درونونو برېښنایي پرچاوي او سخت یخنۍ پر وړاندې موږ تر دې هم پیاوړي یو. یو کال مخکې پر همدې ورځ روسیې پر خپل ګاونډي هیواد اوکراین بشپړ پوځي یرغل وکړ او له دې سره له دویمې نړیوالې جګړې وروسته لومړی ځل په اروپا کې یوه لویه جګړه پیل شوه. شمالی کوریا سلور کروز ستراتیژیک توغندی ازمایلی. په شمالی کوریا کې دولتي مطبوعاتو ویلي دي چې د دې هیواد پوځ پنجشنبه د فبروري 23مه د کب څلورمه د اتومي برید پر ضد مرګونه ځواب ویني. وړتیا د څرګندولو لپاره سلور ستراتیژیک کروز توغندی ازمایلی دي. د دولتي مطبوعاتو په راپور کې ویل شوي دي چې د هواسل منفی دوه کروز توغندی د 120 دقیقو لپاره شاوخوا 2000 کیلومتره هوا ته پورته شول او بیا یې د دې هیواد په ختیځ ساحل کې خپل هدف چې له مخکې ټاکل شوه وویشته. په راپور کې ویل شوي دا نظامي تطبیقات په ښکاره توګه د جګړې لپاره د شمالي کوریا د اتومي ځواک چمتووالی ښایي چې د دښمن ځواکونو پر ضد د اتومي برید د هر ډول ځواب ویلو وړتیا لري. سره له دې چې د شمالي کوریا د هر ډول توغندیو د ازمایښت پر وخت جنوبي کوریا او جاپان خبرداری خپروي، خو دا ځل یې د پنجشنبې د ورځې ازمایښت په هکله مخکې د مخکې نه څه ویلي نه وه. دې کار دا اندېښنې پیدا کړې دي چې آیا د شمالي کوریا دا ګاونډي هیوادونه دا وړتیا لري چې دا ډول توغندي کشف کړي که نه. امریکا اوکراین سره نوې مرسته اعلان کړه. متحده ایالاتو نن اوکراین سره د اوږدمهاله مرستو پر ژمنه ټینګار وکړ او پر دې هیواد د روسیې د یرغل د کلیزې په مناسبت یې له کیف سره د 2 میلیارد ډالرو مرستې نوې بسته اعلان کړه. پینټاګون نن په یوه خبر پاڼه کې همدغه ژمنه وکړه چې نور مهمات او په عصري ټیکنالوژۍ سنبالې څو ډوله کوچنۍ بی پیلوټ الوتکې به هم اوکراین ته ورکوي. دا اعلان یوه ورځ وروسته له هغې کېږي چې ولسمشر جو بایډن کیف ته په ناڅاپي سفر ولاړ او له اوکراین سره د امریکا د مرستو د دوام ژمنه یې وکړه. د پینټاګون په خبر پاڼه کې راغلي چې د امریکا په مرستو کې هغه وسلې هم شامل دي چې له روسیې سره د جګړې په ډګر کې د ایراني بی پیلوټ الوتکو په ګډون د ډرونونو د بېلابېلو ډولونو مقابله وکړي. له نننی اعلان سره له اوکراین سره د امریکا د مرستو ټوله کچه له 2.3 میلیارد ډالرو واغوښته. پر اوکراین د روسیې د یرغل د لومړۍ کلیزې په مناسبت د جرمني صدراعظم اولاف شولز هم ویلي چې هیواد به یې د اړتیا تر وخته د اوکراین کلک ملاتړ ته دوام ورکړي. پرانو کتونکو د دې سات خبرونو مو تر همدې ځای او تر بیا بلې ټولې خوشحاله شي. بې د خدای پامان.